د تیارو مزل ناول ډیرو قدرمنو اوریدونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. قدرمنو اوریدونکو، د تیارو مزل ناول دوهم او له درده ډکې برخې ته مو زه سمیع الله ایوبي هرکلی کوم. دا هم تاسې او دا هم د ناول دوهمه برخه. امید لرم چې تر پایه پورې راسره واورئ. ما ورته وویل اجازه راکړه چې زه د درملنه وکړم او وپلټم چې ته څه ستونزه لرې. جینۍ راته وویل خو ژوند ته تمه نه لرم، نو درملنه بیا په څه معنا؟ ما ورته وویل وجود او روغ صحت د انسان لوی الهي نعمت دی او ساتنه په انسان باندې فرض ده. نو که انسان د وجود خیال ونه ساتي، بیا به الله جل جلاله ترې د دې نعمت پوښتنه کوي. زما د ډیرو زاریو منتونو له برکته مې په ناز زړه دې ته تیاره کړه چې د درملنې لپاره راته هو ووایي. څه درمل مې ورکړل، ستنې مې ورته ولګولې، خو د ازموینو لپاره یې ښار ته د تلو څخه جدي انکار وکړ. د فشار آله مې بکس ته دننه کړه، زنځیر مې پسې راکش کړ او په دې ټکو مې خدای پاماني ترې واخیسته چې سبا دې بیا پوښتنې ته راځم. نور ترې لاړم. کلینیک ته مې هم زړه زور وانه خیست. راسن کور ته لاړم ځکه د جینۍ په اړه مې ذهن مصروف و. بیلابیل سوالونه را سره پیدا کېدل چې د هغوی لپاره مې ځواب نه درلوده. ځان سره مې وویل پر دې جینۍ څه شوي دي؟ ولې دومره ذلیله شوې ده؟ ولې نه غواړي درملنه یې وشي؟ ولې له انسانانو نه کرکه کیږي؟ ولې د فاحشه خانو څخه یادونه وکړه؟ د دې خبرې تر شا څه پټ دي؟ او هغه بې حده ښکلی انځور یې ولې خوا کیښی و او دعوا یې درلوده چې دا زما دی؟ که رښتیا هغه انځور د دې وي، نو ولې دومره ویلې شوې چې د هغه انځور سره یې پرتله کېدل ناشوني دي؟ د دې جینۍ ژوند راته یوه داسې معما شوه چې پرې پوهېدل مې د ځان فرض وګڼل او فکر مې وکړ چې خامخا د ژوند تر شا یو درنه کیسه پرته ده او زه باید په دې پوه شم که مې له وسه وشول د ژوند په چارو کې به ورسره د خپل وس په اندازه مرسته وکړم. ممکن زما مرسته یې له دې مایوسۍ راوباسي او بیرته خپل ژوند ته راوګرځي. کور ته لاړم، د چا سره خبرو خوند نه راکاوه او په ذهن کې مې درګرده د هغې جینۍ معصومه څېره، خوار وجود او بیلابیلې پوښتنې ګرځېدې. د شپې ډېره برخه مې له خوب سره خدای پاماني کړې وه. وروستی حصه کې مې سترګې سره ورغلې وې. سهار د لمانځه وروسته مې تمرین کوه چې ایمل زنګ راووهه. ویل یې ناروغ ډېر پارک کړی دی او دعاوې درته کوي چې ستا په برکت یې دردونه آرام دي او ځان لږ راحته احساسوي. جینۍ وایي له څو میاشتو وروسته یې لومړی ځل حمام هم کړی، جامې هم بدلې کړي دي. ایمل خبرې وغځولې، ویې ویل هغه بیچاره خپلې جامې نه درلودې، 2-3 جوړې مې له کوره ورته راوړې. هغه وخندل، بیا خبرو ته په داسې حال کې دوام ورکړ چې خوښ معلومېده. هغه وویل پوهېږې دا جامې مې خپلې مینې ته ګنډلې وې، خو قسمت هم کانې کوي، همداسې ګنډلې را سره پاتې شوې. او حیرانونکې خو دا ده چې پر ناروغې داسې جوړې دي ته به وایې دې ته مې ګنډلې دي. لږ پکې آزادې دي ځکه چې دې بیچاره خو را وزن بایللی دی. ما ورته وویل شکر چې ناروغ ښه شوی دی او ته مه خفه کېږه، که مینه دې له لاسه ووته. د هغې په څهره کې خدای جل جلاله بې احسانه بله درکړه، خپل کور ته یې درته راوسته. هغه په دې خبره وخندل او بیا خپله اندېښنه را سره شریکه کړه. وی ویل ډاکټر صاحب ناروغه به ښه شي، آیا زه به د دوهم ځل لپاره خپل ارمان ته ورسیږم؟ آیا د ژوند دغه هیله به مې پوره شي؟ ورته مې ویل راځه، خدای مهربانه دی، الله داسې ناروغي نه ده نازله کړې چې درملنه نه لري. هغه به حتما روغه شي او ته به ورسره ښاد شي انشاءالله. ما ورته وویل ښه نور ټلیفون لیکه پرې کوم، اوس کلینیک ته ځم چې له ناروغانو وزګار شم، نو بیا یې حتما پوښتنې ته درځم. ایمل وویل ډاکټر صاحب پر ما د پیسو زړه مه سوځوه، شکر خدای ډېرې راکړي دي. درملنه یو په 2 حسابه وه، خو د ناروغ درملنه وکړه. هغه ته مې وخندل، ورته مې ویل سمه ده. په ویلو مې ټلیفون ترې پرې کړ. کلینیک ته لاړم، خدای زده څرنګه مې ناروغان وکتل او د خپل موټر په اکسلیټر مې پښه ټینګه کړه. په لږ وخت کې د ناروغ مخې ته ودرېدم. زما په لیدو هغه مسکی شوه، په خپل ځای کې راکېناسته، تکیه یې وکړه. د پرون سره یې ډېر توپیر و. تکیې ته یې په اسانۍ ډډه ووهله. چهرې ته یې ځیر شوم، پاکه سوتره وه، د پرون په څېر ګردونه پرې نه وو پراته. نازک سپین پوستکی د مخ کاسه پوښلې وه، بیخي هغه د چا خبره خپل طبیعي رنګ یې باسلی و. حیرانونکې خو دا وه هغه تصویر ته چې پرون ما ورسره لیدلی و 50% شوې وه.
ځان سره مې وویل هغه ښکلې د فلم جنۍ انځور خو په رښتیا د همدې جنۍ ده. هغه ملامته نه وه چې څهره یې ګرځېدلې وه. خدای زده څو میاشتې به یې مخ او لاس نه وي مینځلي، ځکه چې له یوې خوا یې ذهني توازن ښه نه و، له بلې خوا دومره بېشیمې شوې وه چې د ځان پاکي خو څه چې خپل خوراک او څښاک یې هم په اساني نه شو کولی. هغې د حیا او عفت سترګې درلودې. ما ته به یې ځواب په داسې حال کې راکاوه چې سترګې به یې ښکته اچولې وې. هغه په خبرو راغله راته وی ویل تاسې په رښتیا د نجات فرښتې یاست، له مور او پلاره هم ډېر مهربانه یاست. زما د وجود بدبویونه به خلکو کرکه کوله، لرې به رانه تښتېدل، خلک ملامت نه وو، ان ما هم دا بدبویي نه شوی زغملی. خو تاسې څومره په اسانۍ دا هر څه تحمل کول. تاسې ډېر مهربانه زړه لرئ. که هر ډاکټر ستا په څیر شي نو په دې نړۍ به جنتي وي. ما ورته وخندل، ورته مې ویل یوازې زما صفت کوي که د خپل ځان د ناروغۍ حال هم راته وایي. هغې په ترې نیولې شونډې سره بیرته کړې، په سختۍ یې په خوله کې مهین غاښونه ښکاره شول. مسکا یې وکړه، بیا یې وویل زه د یوه لوی عذاب خلاصه کړم چې تر پرونه راهیسې نه هغه سپینه جامه لرم او نه هغه بدبویي چې ماته یې سخته شکنجه راکوله او له انسانانو یې هم لرې کړې ومه. زړه او خوله دواړه مې دعا درته کوي. ما ورته وویل د انسانانو د لرېوالي لامل دې همدغه و. هغې له حیا ښکته سترګې واچولې، بیا یې نوکانو ته له شرمه وکتل، وی ویل نه، له دې نور څه مهم هم شته. ما ورته وویل ما ته یې ویلی شي. د هغې څهره عاجزه شوه، بیا یې وویل اوس نه، خو په وخت سره به یې درته ووایم. ما ورته وویل ښه، په هر حال زه مو ډېره د فشار لاندې نه راولم. دا شکر دی چې اوس ښه شوي یې، نوره به هم ښه شي. بې حده زیاته کمزورې یې، ممکن ډېر وخت یې ښه خواړه نه وي خوړلي. ته چې یو څه وخت ښه خواړه وخورې نوره به هم ښه شي. جینۍ راته وویل چیرې به ښه شم ډاکټر صاحب، زما ناروغي د ښه کېدو نه ده. ما ورته وویل ګورئ زما چې څومره علم دی، ستا ناروغي ماته د جنسي امراضو پورې اړوند ښکاري او درملنه یې شونې ده، مه ورخطا کېږه. هغې د هو په دود سر وخوځاوه، خو زړه ته یې ونه لوېده چې روغه به شي. په څهره کې کومه خوښي نه معلومېده. فکر کوم زړه کې به یې ویلي چې هسې د دروغو تسلي راکوي. ما پوښتنه ترې وکړه آیا واده دې کړی؟ هغې راته وویل نه، واده مې نه دی کړی، پیغله یم، خو قسمت را سره داسې چارې کړي چې فکر نه کوم څوک مې په پیغلو کې حساب کړي. ان زه په خپله ځان په پیغلو کې نه حسابوم. ما ورته ویل زه ستاسې د نوم پوښتنه کولی شم؟ هغې راته وویل هو، نوم مې لیمه ده، خو مور به له نازه راته ګلڅهره ویلې، راته ویل به یې څهره دې ګل ته ورته ده. رښتیا دریم نوم هم لرم، دا نوم ادمزاده جنایتکارو انسانانو را باندې ایښی دی. هغوی د لالپري په نوم بللم. ما ورته ویل جنایتکاره څوک وو او ولې نوم در باندې بدل کړی دی؟ لیمې راته وویل د هغوی همدا اصول وو، فکر کوم دوی د خپل ځان د خوندیتوب لپاره دا کار کوي. ما ورته ویل که ته یې بده نه ګڼې، غواړم پوه شم چې لیمه څوک وه، څوک شوه او د ژوند ګرداب تر دغه حاله څنګه راورسوله. لیمې راته وویل ولې غواړې پوه شې؟ ما ورته ویل ما بېګا شپه په رښتیا زیاتره برخه په ویښه تېره کړې ده. ستا په اړه سوچونو نه پرېښودم چې خوب وکړم، ممکن زه در سره مرسته وکړم. لیمې راته وویل په مرستې خو دې باور لرم، خو له دې هر څه تېر شه. زه څو ځله وژل شوی یم، هغه بسنه کوي، نور یې نشم زغملی. د خپل ژوند کیسه هم راته دومره زور راکوي چې وژني مې، تېر بده او ترخه وختونه راته یادوي. ما ورته وویل که ما نه خفه کوي نو کیسه به راته کوي. لیمې راته وویل څه یې کوې ډاکټره، زما د ژوند کیسه له شرمه ډکه ده. ویل یې راته شرم دی، نو له دې شرمه مې وژغوره، حال مې مه راسپړه. د هغې پر خبره ورته مسکی شوم، ورته مې ویل زما ناقراره زړه به څنګه شي، زما له سترګو تښتېدلی خوب به څنګه شي، دا چې خپل کار کلینیک کې رانه پاتې دی هغه به څنګه شي. حتما به هغه څه راته وایي چې زه یې غواړم، ځکه زه د تا لپاره ډېر نارامه یم. ته باید په خبرو راشي، د ژوند په راز مې پوه کړې، تر څو زما زړه د نارامۍ له حالته ووځي. هغې زما په خبره په خپله طلایي حنجره په بېشیمې ډول په کراره وخندل. جالبه موسیقي ته ورته خندا وه. نوره چوپ شوه، خپلو خیالاتو کې لاړه. څو لحظې خاموشه ونه یې غوښتل هغه څه ووایي چې پرې تېر شوي دي، خو ما خپله ټوله هڅه کوله هغه په خبرو راولم. سوالونه مې ترې پیل کړل، د هغې چوپتیا ماتولو لپاره مې ترې پوښتنې پیل کړې. ورته مې ویل ناروغي ته مو چې ګورم یوه پوښتنه مې ذهن کې ګرځي راګرځي، ویې پوښتم او که نه؟ هغې راته وویل هو، ویې پوښته.
ما ورته وویل تاسو پرون د فاحشه خانو یادونه وکړه، هیله د بد ونه ګڼئ چې دا پوښتنه کوم ستاسې ژوند خو تر هغه ځای سره تړاو نه لري؟ لیمې راته وویل لري یې، لوی تړاو لري. ما ورته ویل خو ستاسې دروند شخصیت د هغه ځای سره هیڅ جوړ نه دی. لیمې راته وویل ما خو وژني همدا خبره چې زه څوک وم، څوک شوم او پای مې څه شو. ما ورته ویل هیله ده ماته د ژوند کیسه وکړئ او زه د ګوډې ماتې لیکنې توان هم لرم، وبه یې لیکم او نشر به یې کړم. ممکن ستاسې ژوند نورو ته عبرت شي او له داسې بد وضعیته چې ته یې لرې وژغورل شي. لیمې راته وویل ما خو د ځان سره پریکړه کړې وه چې خپلې خبرې، ارمانونه، د ژوند تباهۍ ټولې کیسې به د ځان سره ګور ته وړم، چاته به نه وایم، خو په دې ژمنه یې تا ته وایم چې لیکې به یې او نشروې به یې تر څو زما په شان سرنوشت د نورو نه شي. شاید چاته پند شي، کیدای شي الله د هغوی له کبله پر ما هم رحم وکړي او له تېروتنو راتیر شي. ما ورته ویل آیا تا هم په ژوند کې تېروتنې کړي؟ لیمې وویل انسان به وي او بې تېروتنو به وي، دا خو ناممکنه ده. تېروتنې مې کړي دي، خو ما په ژوند کې هم په خپله خوښه داسې څه نه دي کړي چې خپل وجدان ته پرې ملامته شم او یا هم زما مخ خدای ته تور شي. زه د جبر او وحشت یوه ښکار شوې پیغله یم. ما بې پروایي کړې خو ګناه مې نه ده کړې. په رښتیا لږه بې پروایي هم د انسان ژوند د بربادۍ خواته بیایي او تباه کوي یې. ژوند اسانه نه دی، ژوند خوره سخت دی. که لږ دې هم قدم بې ځایه کېښود او وښویېدې نو د وخت جبر د غبرګ ملا ماتولی شي او داسې دې ځپلی شي چې بیا به زما په څېر بې هیلې او بې اسرې د ژوند وروستۍ شېبې شمارې. ما ورته ویل رښتیا هم همداسې ده. ژوند هنر غواړي، د ژوند په سمندر کې لامبو زده کړه غواړي، که نه ډوبېدل حتمي دي. نو ما د ژوند په دغه معما کله پوه کوې؟ لیمې راته وویل نن هم درمل راکړه، زه بې حده زیاته ورسره ښه شوې یم. اوس مې دومره خبرې در سره وکړې چې زیاته د ستړیا احساس کوم. نوره شیمه نه ده راکې پاتې شوې. که نن درمل وخورم ممکن تر سبا نوره هم ښه شم. سما ژمنه در سره کوم چې خپل د ژوند تریخ داستان به درته وایم او له خدایه توفیق غواړم چې د ویلو له امله یې شکنجه راته اسانه کړي. هغې ته مې درمل ورکړل، د ټپونو ستنې مې ورته ولګولې، د ذهني آرام دوا مې هم ورته توصیه کړه. خپل دوربین او د فشار آله مې بکس کې کېښودل. پر همدې ډاډ ترې لاړم چې سبا راته د خپل ژوند دردونکې کیسه کوي. کور ته لاړم، دوهمه شپه مې هم د پرون په څېر وه، ډېره په ویښه او لږ په خوب تېره شوه. د سهار ناشته چمتو شوه، د اوږد میز مخې ته زما کورنۍ او زه کېناستو. د دهلیز کړکۍ خلاص سوي، د شاتني باغ په ونو کې د ناستو مرغیو شڼاری زموږ غوږونه تخنول. مور مې د ډوډۍ پر میز مخامخ راته ناسته وه، په ژور انداز یې په ما کې سترګې نیولې وې. راته ویې ویل زویه سم نه راته معلومیږي. هغې ته مې بهانه وکړه چې روغ یم، یوازې لږ بې خوبه شوی یم. د شپې تر ناوخته په څه کارونو بوخت وم. د ناشتې وروسته کلینیک ته لاړم. ناروغان مې وکتل او بیا لکه چې یو مهم ماموریت را لغاړې وي. د لیمې پر لوري تلو ته مې بیړه وه. خپل موټر کې کېناستم، لږه شېبه وروسته هلته ورسېدم. سلام مې ور واچوه. د لیمې مخ ته مې وکتل، لیمه لکه ګل غوړېدلې وه، څهرې جلوې کولې. ځان سر مې وویل په رښتیا چې ناروغۍ انسان څومره بدرنګوي، ان لکه تو یې باسي. د هغې لږ ښه والي سره څهره څو چنده تازه شوې وه، بیخي جذابه معلومېده. مور یې په رښتیا ملامته نه وه چې ګل څهره یې بلله، بیخي لکه مړاوي ګل ته چې اوبه ورکړې داسې رنګینه شوې وه. هغه له ځایه پاڅېده او د روغتیا او دردونو د نه شتون خوښي یې راته څرګنده کړه. په خپل ټټر یې د درناوي لاس کېښود، راته ویې ویل زه مو د خپل احسان لاندې کړم. ما ورته وویل له دې به نوره هم ښه شې چې ته ژوند ته هیلهمنه شې او وغواړې درملنه دې وشي. د هغې په څهره کې زما په دې خبره لږ د خفګان نښې څرګندې شوې. بیا یې وویل زما د ژوند په کیسه کې مه کېږه، یوازې غواړم خدای دومره توفیق راکړي چې تا ته د ژوند داستان ووایم. بیا دې مړه شم، ژوند نه غواړم، ځکه زه اوس په داسې حالت کې یم چې د ټولنې په زیان یم. د ټولنې په زیان مخلوق لکه کثافات خلک له خاورو لاندې کوي. ما هم داسې وشمېره. ما ورته ویل اوهو ته داسې ولې وایې؟ ته ولې ځان ته د کثافاتو خطاب کوې؟ موږ غواړو چې تاسو له مایوسۍ راوباسو او ته پکې لا ډوبېږې. ګورئ مایوسي د خدای عذاب دی او موږ نه غواړو ته په دې عذاب کې واوسې. موږ لوی الله جل جلاله لرو. د ژوند ټولو چارو لپاره هغه زموږ لپاره کافي دی.
لیمې راته وویل هو داسې خو ده. ما ورته وویل بل دا چې ته مه خفه کیږه، ته اوس یوازې نه یې چې خشن یو څوک تا غواړي. هغه مسکی شوه، ویې ویل څه مطلب؟ ما ورته وویل ایمل وایي کله چې لیمه خشي او هغه وغواړي نو زه به واده ورسره وکړم، داسې واده چې په سیمه کې به ساری نه لري. او ته خو پوهیږي چې هغه هم ښایسته دی او هم سرمایه‌داره دی او تا ته هم دغه ښه چانس دی، زر خشه چې د واده خواړه دې وخورو. هغه وشرمېده. د لومړي ځل لپاره مې د هغې په مخ کې لږه سرخي ولیده. ویې ویل زه نامزاد لرم، د یو چا په نوم یم، زه نشم کولی بل چا سره واده وکړم. پښتنې خو په ژوند کې یو ځل د چا په نوم کیږي. ایمل ته ووایه له لورینې دې مننه کوم. ما ورته ویل نامزاد دې چیرې دی؟ هغې سوړ اسویلی ویسته، مخ یې راواړه، راته ویې ویل اوس کیسه درته کوم. ویل بیا راته ډېر سخت وي ځکه زما د شکنجو دردونه او بدې خاطرې را یادوي، خو پر تا مې هم نارامتیا نه لورېږي. یو ښه انسان یې، هر څه درته وایم. ما ورنه مننه وکړه. بیا مې ورته وویل که ته چمتو یې نو زه بې صبرانه منتظر یم چې د ژوند په راز دې پوه شم او شته ستونزو کې در سره مرسته وکړم. هغې غاړه تازه کړه، غځېدلې پښې راټولې کړې، خولې ته یې لاس ونیو، لنډ لنډ ټوخی یې وکړ. راته ویې ویل له کیسې مخکې راته ووایه چې ته ولې زما سره ځان ستړی کوې، ولې خپل آرام ژوند نارامه کوې. زه په ځان کنټرول نه لرم. کله مې چې د ژوند کیسه درته کوم ځینې داسې ناخوالې او دردونه مې تیر کړي چې بیا به مې چیغو او فریاد ته ځان ټینګ نه کړي. بیا به پښیمانه شي چې ولې مې د دې مظلومې ټپونه راوسپړل، ولې مې ازار ورکړ او ولې مې خپل آرامه ذهن پرې نارامه کړ. ما ورته وویل زه ستونزه نه لرم، ستاسې لپاره هر څه ته تیار یم، خو ستا د ژوند کیسې ته بې صبرانه لیواله یم. خیرګه ډېرې ستا اوښکې بهیږي، لږ دې زما هم وبهیږي. خیر دومره کلونه چې تاسې په دردونو کې تیر کړي، زه دې هم څو ساعته وځورېږم او ودې دردېږم. لیمې راته وویل ښه چې داسې ده نو غوږ شه، خو چې کله هم ستړي شوم بیا به فشار نه راباندې راوړي. نوره کیسه به درته بله ورځ کوم ځکه ډېره کمزورې شوې یم. دا چې سړی په خبرو ستړی کیږي نو دا به د کمزوري وروستی حد وي. ما ورته ویل سمه ده. لیمې راته وویل زه د کابل ولایت اطرافي سیمې یم، ولسوالۍ او کلی ځکه نه درته ښایم چې بیا به مې څوک کورنۍ وپېژني، زما د بد ژوند پیغور به ورکړي، ځکه پښتانه د ناموسي پیغور لپاره بیخي په ماشه ولاړ دي. حقیقت پسې نه ګرځي، خو چې خپل تربور سر ټیټی کړي او په ناموسي پیغور سره یې له مقابلې وباسي، دا ورته له هر څه لومړیتوب لري. د لیمې سترګې لمدې شوې، ښکته یې وکتل. څو لحظې چوپ شوه تر څو د ژړا مخنیوی وکړي. د مخ ځوړند ویښتان یې له غوږو تاو کړل. چې ستونی یې لږ د خبرو شو نو سر یې راپورته کړ. بیا په خبرو راغله. راته ویې ویل زه دا خبره ځکه درته کوم چې زه خو د تقدیر چارو سر ټیټې کړم، خو چې زما کورنۍ خدای له دې سرټیټۍ وژغوري هم بخوي. پوهېږم زما په ورکېدو به مې کورنۍ ته ډېرو پیغورونه ورکړي وي، ډېرو به په مجلسونو کې په غوږ وهلی وي چې لور یې عیاشه وه ترې لاړه، ځان یې ورک کړ، خو له حقیقته به نه وي خبر چې رښتیا څه دي. په هر حال زه د ژورنالیزم پوهنځۍ د لومړي کال زده کړیاله وم. تازه له 12م ټولګي فارغه شوې وم. د کابل د یوې درنې کورنۍ غړی وم. پلار مې د سیمې خان او لوستی کس و. ډېرې ځمکې درلودې، نوم یې لاره نشان یې درلود. د 5 ورونو خور یم. زما یو ورور بوکسر و. د تمرین پر مهال پر ورمې کې یوه ستونزه پیدا کړې وه. بیا دلته مو ډېر علاجونه پرې وکړل خو ښه نه شو. کله کله به ترې ډېره کړېده. بیا چا مشوره ورکړه چې باید پېښور ته لاړ شي. یو ورځ یې کور کې پېښور ته د تلو خبره یاده کړه. پلار مې ورته اجازه ورکړه. ورته ویې ویل چې ته باید مخکې تللی وای. ما هم خبره ورسره ورغبرګه کړه چې زه هم ورسره ځم. زه به هم کله کله په میاشت کې ولوېدم، بېهوشه به شوم. ډاکټرانو ویل چې ته باید د سر رنګه عکس واخلې. هغه مهال دغه معاینات دلته نه وو، که و هم ډېر پرې باور نه کېده. پلار باندې زه خورا ګرانه وم. ما ته وویل دا ښه چانس دی، له ورور سره دې لاړه شه او خپله درملنه دې وکړه. زما نامزادي شوې وه او کوژدن مې د طب پوهنځۍ زده کړیال و. زموږ اړیکه هم هغه د انګریزانو خبره د مینې اړیکه وه، لکه د نوک او وورۍ اړیکه. د هغه په لاسته راوړلو مې د ژوند یوه لویه هیله پوره شوې وه او دا اړیکه دومره راته مهمه وه چې په یادېدو مې هم خوند اخیسته.
داسې ورځ دې ورکه شي چې موږ به په ساعتونو ساعتونو پر ټلیفون خبرې نه کولې، په خبرو نه مړېدو، د خوب کیسه کې هم نه وو. کله کله به په خبرو را باندې سهار شو، د خبرو پر مهال به موږ دومره خوښ وو چې هیڅ خوراک او څښاک ته به مو هم ورپام نه وو. زموږ د مینتوب او بیا کوژدې کیسه داسې وه چې هغه یعنې کوژدن مې زما د یو ورور د مکتب د دورې همسنفی وو. له کوژدې مخکې یوه ورځ زما کوژدن زما د ورور پوښتنې لپاره زموږ کر راغلی او ما حجره جارو کوله. بهر مې یوه کوچني ورور چې د 7 کالو پرته له دې چې پوښتنه وکړي حجره کې څوک شته او که نه هغه یې راسن را دننه کړو حجرې ته. حجره کې دواړه سره سترګې په سترګو شوو. لومړی لیدنه وه، هغه خوره ښکلی راته معلوم شو. د هغه په لیدو مې جارو له لاسه ولوېده ځکه لیدو یې طوفان جوړ کړی و. داسې مې احساس کوه چې دغه زده کړیال زه له ډېر پخوا پیژنم. ښه ډېر مې ورته وکتل، زه یې په څهره نه مړېدم. څهره یې خوره مهینه او موزونه جوړه شوې وه. د جذابیت لوړ برید یې خپل کړی و. د خپلو سترګو د ښکته کېدو چل رانه هیر و چې څرنګه یې ښکته کړم یا یې له هغه بل لور ته واړوم، خو هغه له ما حیاناک و. ښکته یې کتل، کله کله به یې سترګې راپورته کړې، پوهېدم هغه هم لیوالتیا لري ما وګوري او د زړه په سترګو مې وګوري، خو سترګې په ما کې لکه زما غوندې د ملخ نه وي خښې کړي. ډېر یې راته نه شو کتلی، چوپه چوپتیا وه. کشر ورور مې هم دواړو ته حیران و چې دا څه روان دي، خو کوچنی و، سم نه پوهېده چې کوم څه روان دي، ښه دي او که بد. بالاخره د شرم احساس راکې را ژوندی شو. سترګې مې ښکته کړې او د خبرو توان مې ومونده. په خوله مې ستړي مشي ورکړه. د غولي په منځ کې لوېدلې جارو مې راواخیسته او نوره بهر ترې راووتم. د ځوان انځور مې سترګو واخیسته او پرته له سوچه یې زړه ته ښکته کړ. له هغه پلوه یې قلب پسې واچاوه. خپلې کوټې ته لاړم. عجیبه احساس مې کاوه، لکه یو لوی سړي سره مې چې لیدلی وي، لکه چې د وخت د باچا سره مې ملاقات کړی وي. د هغه څهره مې مخې مخې ته کېده. سپین نوراني مخ، د موزونو شونډو پر اوږدو کې غوړېدلي نري بریتونه بل رقم ښه معلومېدل. د هغه ګلالۍ څهره مې په ذهن کې تاوېده را تاوېده او له یاده مې نه وته. هغه راته لحظه په لحظه مهم کېده او د خپلولو فکر یې را سره پیدا کېده. ځان سره مې پرېکړه وکړه چې ښکار خدای په لاس درکړ، نو اوس لاس په کار شه او خپل یې کړه، که نه نو بیا به د ټول ژوند لپاره ارمان کوي. لاس به مروړې خو څه به په لاس نه درځي. یو ځای کې مې لوستي وو چې فرصتونه انسان ته کله کله په لاس ورځي، خو چې په لاس درشي نو استفاده ترې وکړئ. ما هم په همدغه مقوله عمل پیل کړ. ځان سره مې وویل چې په ټول توان به هڅه کوم، دغه سړی به په لاس راوړم. زه نه پوهېدم چې خپله هڅه له کوم ځایه پیل کړم. د تیارو مزل ناول ډیرو قدرمنو اوریدونکو، دا وه د ناول 2مه برخه. تر بلې برخې پورې مو په لوی څښتن تعالی سپارم. ښاد و آباد اوسئ.